السلام علیکم. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه دی په پلیټلیټس باندې چې د هغې ساینټیفیک نوم دی ترومبوسایټس. نو راځو پلیټلیټس ته د اول نه د دې انټروډکشن کوو. پلیټلیټس چې دی دا ناټ ټرو سیل، دا صحیح سیل نه دی. د دې مطلب دا دی لکه څنګه چې نور سیلونه یې په هغو کې ممبرین یې نیوکلیس یا نور چې کوم کمپوننټس دي د سیل هغه نو دا په دې پلیټلیټس کې نه وي. خو دې کې بله اهمه خبره دا ده بټ سیل لایک باډیز چې دا د سیل په شانتې باډیز دي. دا چې د ټرو سیل نه دي، ټرو سیل نه دي خو سیل لایک باډیز دي. بله خبره دا چې دا د کوم ځای نه راځي، نو دا چې دی فریګمنټ آف لارج بون میرو سیل. بون میرو سیل چې کوم دي دا د هغې لارج بون میرو سیل، دا د هغې فریګمنټس دي، یعنې دا د هغې ټوکړې دي. اصل کې بون میرو سیل چې دي دا د هغې ټوکړې دي چې هغې ته مونږه میګا کیریوسایټس وایي. میګا کیریوسایټس. ورپسې راځو د دې نمبر ته چې د دې تعداد څومره دی. نو د دې تعداد دی تقریبا په کیوبیک میلیمیټر کې، په یو کیوبیک میلیمیټر کې تقریبا د 15,000 نه واخله تر 4,50,000 پورې سیل موجود دي. په کیوبیک میلیمیټر کې تقریبا د 15,000 نه والا 4,50,000 پورې سیلز موجود دي. ورپسې د دې لایف سپین یعنې چې دا څومره وخت تېروي، دا څومره وخت چې دی پاتې کېدی شي، نو تقریبا د 2 ورځو نه واخلې تر 12 ورځو پورې د دې لایف سپین دی. 2 نه واله 12 ورځې د دې ټایم دی، د دې نه وروسته د بیا ختمېږي. فنکشن د دې کار څه دی د پلیټلیټس؟ نو د دې ډېر اهم کار دی او هغه دی هیلپ ان بلډ کلاټینګ. دی په وینو په ودرولو کې چې دی مدد کوي. په هر ځای کې دی وینه چې دی نه بندوي بلکې په خاص ټایم کې. لکه مثال په طور باندې چې کله یو ځای زخمي شي نو دی او وینه ترې بهر ته راوځي، نو دی هغه ځای کې چې دی وینه بندوي، کلاټ کوي، جم کوي. اوس د دې میکانیزم وایو چې دی څنګه کلاټ کوي. وین بلډ ویسل آر ډیمیج، کله چې د وینې رګونه نالۍ چې دي هغه ډیمیج کړی شي، نقصان ورته ورسېږي، د بلډ سټارټ اوزینګ او د وینې چې ده دا ترې بهر ته راوځي. دی آر ګیدر ایټ ا سایټ. نو دا پلیټلیټس چې کوم دي دا راشي او په دغه ځای کې د کوم ځای کې چې زخمي کړی شوی دی وینه ترې بهر ته راوځي، په دغه ځای کې چې دی ګیدر شي یعنې راجمع شي. دوی چې راجمع شي دی ریلیز ا سبسټانس ویچ کنورټس پلازما پروټین فیبرینوجن انټو فلویډ آف انسالوبل فیبرین. نو دا پلیټلیټس چې کوم دي دوی یو سبسټانس خارج کړي هغلته چې هغه پلازما پروټین فیبرینوجن بدل کی انسالوبل فیبرین تارونو ته. یعنې دغه ځای کې دوی یو سبسټانس خارج کړي چې هغه داسې چلو کړي چې دا پلازما پروټین دا فیبرینوجن چې دی انسالوبل فیبرین تارونو ته یې بدل کړي. These threads make a mesh in which platelet and other blood cells are entangled to make a clot and stop the flow from the wound. دغه تارونه چې کوم دي دوی یو جال جوړ کړي، په دغه کې پلیټلیټس او وغیره نور چې کوم بلډ سیلونه دي هغه په دغه ځای کې ونښلي او دو کلاټ جوړ کړي، یعنې داسې دغه جوړ کړي چې د هغې نه بیا وینه بهر ته نه شي وتی. بلاکیج چې کوم دی هغه دو جوړ کړي، کلاټ جوړ کړي ښه. and stop the flow from the wound او د زخم د کوم ځای چې زخمي شوی دی د دغه ځای نه د وینې دا فلو بند کړي. لکه دا دغه شو موږ سره د تصویر کې تاسو ګورئ دا چې کوم سیل دی دا دی پلیټلیټس. تاسو یې زه لږ ښه راغږ کړم. دا چې دی دا پلیټلیټس دی، دا ریډ بلډ سیل دی. بروکن بلډ ویسل وال، دا ویسل چې کوم دی دا دغه شوی دی ریپچر شوی دی. دا په دې ځای کې دا ریډ بلډ سیل چې کوم دی دا ترې بهر ته څه شي دي راوتي دي. خو کله
چې اکټیویټډ پلیټلیټس مطلب پلیټلیټ اکټیویټ شي نو راشي دغه ځای ته دا چې دی دا پکې ته پلیټلیټس دا دې ته راغلی دا فیبرین دی او دا چې کوم دی کلاټین جوړ کړی تر نن پورې دا پوره دی زموږ چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کړئ د دې نه مخکې مونږ چې کوم دی لیکچر نورې د بلډ په باره کې ورکړي دي مکمل هغه که چا نه یې کتلي نو هغه وګوره